مانگ دل دا مالم جبه در آغالی دا ماشومان را بانده چاکلیت و دا کراره غا خرسی لیکن دا دی ریت لگران ده دا دی ریت لگران ده نور ماشالله یو چاکلیت مخوڑو آغا دیر خوگ خدا دال سی و دا چاکلیتان دیر گران خرسی بهرال دا علاقه دیر اوچه تا علاقه دا دی دا چه دی دا چه سامان را رسوی کنا نو پا غی بانده دیر مینت لگی کنا دیر بر دا علاقه کم از کم لانده دا غر نه تر دیزگی پوری 30 کیلومیتر لارا دا یا 40 کیلومیتر 50 کیلومیتر لارا دا چه لانده دا غر دا ویخ نه یا دا منگوری نه راخی چه دی خبر دا مالم جبه تا نو دا دو یک جوڑی گی چه لگ ریڈ گران وچلوی بل دل دا چه کم خلق رازی آغا طول دا پیسو والا خلق یه دا غٹ غٹ گاڑی تا طول پا دی غٹ و گاڑو که دا خلق راغل ره نو دا پیسو والا خلق ده دی پا لس شل روپای بانی اس فرق نپره وزی کنه نو دی غریبانو سره چه منگ تاون وکو دا دی ماشومانو سره نو دا دوی خپل با آغا سیستم چلی گی کنه دا سکول پیسو نا یا دا کور سخرچه باورده را نکم نکم ویڈیو می نده کری تاسو نمی نده کری دا زان نمی وگره منگ داره دا چیر لیفت تیکرتو نم رو آغستل وز با چیر لیفت کیزو او تاسو بم گوره منگ با تینه مزه اخلو تولو را آغستی دیگه تولو پل پل کادونو ور تخکارا کئی تول فول برم چوده سو روپای یو تیکرت ده داره منگ دا چیر لیفت ایریا تا ورکوزه گو بیا با انشاءاللہ چکل اکینو تاسو تا بیخیو تاسو بیوینی و حیرانی که بای پا دی گرونو که در اوچت غر ده دی دا چیر لیفت خیجی کنا دل دا با انشاءاللہ داو گو رای دا گو رای برا با من خیجو برا با من خیجو انشاءاللہ تاسو بای گو رای زمان جسم را خیال لی دیر خون بکوی دیر زیاد خون بکوی سینگ بانی را پاسیگو طول ملگری زخو پخبلا بی را پاش پم پتولو نمخ دی مالا کارو خودو وز با انشاءاللہ منگ دوم را گما پیرا که لار دا کنا سم تاو را تاو کدلو وشی را داخل شو داده تاوی گوی سم مسلمانان را نرخ کدل سم سی در روانیو گو رایه پدیش یانو که تاوی گو را تاوی گو داره دو دره راوندونه موالل دا فاینالی راوندونه باتی دی زمان چه سمرا خیال ده دی سره ده سری آقا ده زده درکن ده زول غاڑی او با بگی که نو داریک اما چه رازه دی خواه بس منگ بگی که ناستو داره چیر لیفت که منگ که ناستو او دیر خون کهی او وز با برا زو او رو پا رو برا خیجو دیر دیر خوان دیر مزه کهی آقا دی اگو خان با منگم پا برا روانی پا برا ای دست پا برا روانی دا غر طرف تا دیر مرا خو دا یو نوی غنتی تجربه دا زندگی چی منگ کهو خود دیرم پا خیر خیر سر برا ورسی پا برا روانی شا طرف سی مچا یوازه ده یار مچا ما تا تا ویل اے مچا ما تا تویل چھ ما زما سارا شا لیکن تا خو زما سارا نہ کہ دے یارا یواز روانی خون کئی زمان پل دزڑا دڑکن وس ورو پورو تیزی گی یارا کو اوہو دا جنگلا دا غرونو نو گورے دا سمرہ کولے کولے لو غدے لوکتے یو کولے منظر دے دیر خون کئی یار دیر زیاد او خلق دل دا فیملیانو سر مراغلے دے او دا فیملیانو سر راغلے دے خلق او دل دا دیر انجوائیمنٹ کئی منگ خو بخبلا دا دوستانو سر راغلیو پس اگا چھ منگ فیملی یو مذہبی فیملی دا آگا منگ کوشش کو دا حیاء و دا پردے دیر زیاد خون کئی دیر تاسو دا بلندی کا تلے شے ایخ کتا کتا دا بلندی کا تلے شے دا دے دا بلندی لاندے دا
ډیر بار راغلی دا کورونا ټول دا چې کوم کورونا دي دا شاته پاتې شوی او دا څنګه کورونا دي او دا نختری دی دا وره دي نختر سره مون دی بولندې سره برابر شول ورو په ورو برابر خېجو او چې برا سره دا وګورو برا سره دا ورا سوال دا هم دا سره بابا وای چې تاسو را مخ کې شي علاقه ودی باندې غو زمنګ مرضی نه چلیږي دا سره چې تاسو را والے واپس را شي مونږ به رضان سره کته راځو رضان سره به مونږ کته راځو لیو دا نړۍ یو سیټلمنټ د دې ته راو رسیدو په دې نمبر روان یو بره غر طرف ته روان یو دا فلیټ غر دی او د جگر مراد آبادی یو سو اشار دی آقا می زده غواری چی پا دی چیر لیفت که لگ پا یو سور سرا گنگناو کو جگر مراد آبادی فرمایی ها؟ فرمایی چی لنده او گونا زه خلوص محبت که حادثات جهان زه خلوص محبت که حادثات جہاں مجھے تو کیا میرا نقش قدم مٹا نہ سکے مجھے تو کیا میرا نقش قدم مٹا نہ سکے کریں گے مر کے دوا میں بقا کیا حاصل کریں گے مر کے دوا میں بقا کیا حاصل جو زندہ رہ کر مقام حیات پا نہ سکے جو زندہ رہ کر مقام حیات پا نہ سکے نہ جانے آہ کے ان آنسوؤں پہ کیا گزری نہ جانے آہ کے ان آنسوؤں پہ کیا گزری جو دل سے آنکھ تک آئے مجھا تک آ نہ سکے جو دل سے آنکھ تک آئے مجھا تک آ نہ سکے دا د جگر مراد آبادی اشارو دی اشارو ما ته دغه په کتاب کې ډېر خوند را کړی دی په دې وجه ما په دې یو ښکلي منظر باندې دا اشار ګنګنا وکړه په بره روان یو او یو ورځ به داسې راځي چې اوس خو مونږ د جسم سمیت په بره روان یو یو ټایم به داسې راشي چې زمونږ جسم به دلته پاتې شي په خاورو کې به خاورې شي زمونږ روح به بره ځي الله رب العزت ته ایمان را نصیب کړي خدای زمونږ یو ملګری واسد دغه وزن ډیر زیات وو هغه که راغلی وی کنه نو دا چیر لفټ دلته په هوا کې په مینځ کې وردېدو مونږ به په ساو کړي وو شکر دی چې هغه نه دی راغلی نو زمونږ ملګری هم وي او یو بل ملګری هم د کلام نومې دی هغه هم نه دی راغلی هغه که راغلی وی د هغه د بلوډ پریشر مسله ده نو دلته خو بلوډ پریشر هائی کیږي نه په ځکه چې دا په خپله هایکینګ ډیر زیات دی زما چې څومره خیال دی بلوډ پریشر ویلو شوی وو په شاته به روان دا شاته غرونه وګورئ دا شاته غرونه دا شاته غرونه مونږ به دې چیر لفټ روان یو شاته زمونږ یو بل ملګری هم را روان دی هغه بره غرونه دي اوچت اوچت په دې کې مونږ را روان یو دا نختری وګورئ دا شاته نختری وګورئ مونږ بیخي دا غرونه ښکته پرېښودل دا ډېر بره راغلو ډېر زیات ویڈیو لگ ٹائم پاتے دے برا ہے دا شاہ تلو کو گو رہے خکتا ہے دا گو رہے دا ٹول خکتا ٹائم لگ پاتے دے مائل تے دا پندرہ منٹ با برا چھو رسو زمانگ نے فی کس بانے سات سو روپے ٹکٹ چودہ سو روپے ٹکٹ واقستو زیاد نہ دے دیر خون کئی بے خی دیر زیادہ مزہ دا پکے